د لغمان په مرکز مهترلام کې تیر سهار شاوخوا 9 بجې ماین چاودنه رامنځته شوې چې له کبله یې یوه ماشوم انجلۍ ټپي شوې ده. د لغمان د والي وین سرحدي ځواک پښتو ټلویزیون ته د ټلیفون پر لیک ویل چې یاده چاودنه د ریموټ کنټرول مین په واسطه رامنځته شوې ده. د زیاته کړه چې دغه چاودنه د مهترلام مړونده د مهترلام ښوونځي تر څیرمه شوې چې په خبره یوه ماشوم زده کوونکې انجلۍ ټپي شوې ده. په ښوونځي کې یوه وړه انجلۍ که څه هم چې نوموړي دا ونه ویل چې د چاودنې هدف څوک خو په وینا یې په تورې دوه شکمن کسان په سیمه کې نیول شوي دي چې پوښتنې ګروېګنې ترې روانې دي. د یادې چاودنې پرله تر اوسه کومې وسلوالې ډلې په غاړه نه ده اخیستې. د ننګرهار او کونړ په لسو سرحدي ولسوالیو کې د ګوزن یا پولیو پر ضد د واکسین کمپاین پیل شو. د ننګرهار عامې روغتیا چارواکي وایي په دغه کمپاین کې باید څه باندې 315,000 له 5 کلونو کم عمره ماشومان واکسین شي. نور حال د خاکسار احمد زیب په رپورټ کې. د واکسینو دغه کمپاین د ننګرهار مرکز جلالآباد ښار څخه د دوونۍ په ورځ د یو شمېر ولایتي چارواکو او د یونیسف نړیوالې مرستندوی موسسې استازو له لورې څو کوچنیو ماشومانو ته په خوله کې د واکسینو دوه څاڅکو پاچولو پیل شو. د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس ډاکټر باز احمد شیرزاد وویل دغه واکسین به د ننګرهار او کونړ لسو سرحدي ولسوالیو سربیره په جلالآباد ښار کې د 5 کلونو کم عمر 320,000 ماشومانو ته به د څه باندې 2600 رضاکارانو ځوانانو په مټ تطبیق شي. شیرزاد زیاته کړه په ننګرهار کې د تیر یو کال راهیسې د پولیو کومه مثبته پیښه نه ده لیدل شوې، خو زیاتوي چې په ختیځ کونړ ولایت کې څلور ګوزن مثبتې پیښې لیدل شوې دي. نوموړی دا د باجوړ سیمې څخه راکډه شوو کورنیو کې په ګوته کوي. د یادونې وړ ده د عامې روغتیا چارواکي په ټول افغانستان کې د پولیو مثبت پیښې 9 ښایي او وایي چې یوه په هلمند، نهه په کندهار، دوه په پکتیا، خوست، فراه او غور او په ارزګان ولایتونو کې یوه واقعه لیدل شوې ده. بل لور ته د ننګرهار په عامې روغتیا روغتون کې تاریخ تیر او بې کیفیته 350 کلمه بېلابېل ډوله درمل وسوځول شول. د عامې روغتیا رئیس ډاکټر باز احمد شیرزاد وویل دغه تاریخ تیرې درمل چې د 3 میلیون افغانیو په ارزښت دي څه باندې 2.5 ټنه وزن لري چې د عامې روغتیا د بررسۍ ټیم، ملي امنیت څارنوالۍ، ولایتي شورا، ولایت مقام او نورو ادارو په ګډو همکارۍ د ولسوالیو او د جلالآباد ښار څخه راټول شوي دي. د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو دا و کورني خبرونه بهرني خبرونه له لږ ځنډ وروسته.